پښتون سترګې د نم نه وچې نه شوې د پښتون سترګې د نم نه وچې نه شوې پېښور او په کابل مې زړګی سوځي پېښور او په کابل مې زړګی سوځي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکی هیلې او ډیر زیات احترامات مې منئ ملګرو صابر شاه صابر او امید لرم چې ټول بروغ جوړ او د ژوند ښو شېبو کې وئ. ملګرو خپرونه د ادبي دنیا کې راسه نن یو ډیر خوږ او محترم ملګری ناستې کوي عبدالحکیم حکیم صاحب څه پوښتنې کوو او شعرونه به دې هم اورو. نو راځم ټول ناول خو عبدالحکیم صاحب ته په خپل پروګرام کې ډیر په خیرالی ویم. مننه صابر شاه بس لره عزت وکړه چې دومره مصروفیاتو کې رموله ټیم راکړو. ډیره مننه مهرباني. عبدالحکیم صاحب ژوند مو څنګه روان دی؟ الحمدلله بس ژوند ښه راځي ځکه چې د ځوانۍ شپې ورځې دي بس په دې باندې په شکر وباسو. الحمدلله ډېر ښه روان. مهرباني. عبدالحکیم صاحب کومې علاقې سره تعلق ساتي هغه د ملګرو ته ووایه چې لنډ غوندې پېژنګلو. زه خو د خیبر ایجنسۍ اوسېدونکی یم د تیرا میدان سیړې کنډو او فلحال بس د وشنر بغوانانو کې اوسېږم. ډېره مننه عبدالحکیم صاحب. شاعرۍ ته څنګه رالي؟ څه داسې وجه وه چې ته مجبور شي مثال څه شاعرۍ د پاڼې ته رالي؟ شاعري ته خو به داسې ویم چې د وړوکتوب نه زه په شاعرۍ باندې لږ کوې ګرځېږم نو دې پوهېدم چې یاره په تو کې څه شته خو د وخت سره بس کوم مواد چې په سړي کې یا خو ښکاره کېږي او تر دې پورې چې بس شاعر خو ځان ته نه یې خو بس خلک خو په شاعرانو کې بولي نو بس دې سره کې نور څه داسې خو څه نشته. ډیره مهرباني او جهان مننه. عبدالحکیم صاحب څه به وي مینهوال داسې نوې غوندې غزل نظم نو نیوال ته چې څه وړاندې کړي ډېر مزه به وکړي. مننه. یو غزل به غزل نه مخکې وي دوه درې شعرونه چې عشق نه لري انسان نشي کېدی چې عشق نه لري انسان نشي کېدی او بې غیرته مسلمان نشي کېدی او چې تڼۍ امانتې وي ملګرو چې تڼۍ امانتې وي ملګرو د عشق هغه ګریوان نشي کېدی او چې تڼۍ امانتې وي ملګرو د عشق هغه ګریوان نشي کېدی او په راحت کې در سره سختي کې نه وي په راحت کې در سره سختي کې نه وي داسې خلک ستا یاران نشي کېدی. د غزل مطلب رو چې ملګرو زخم په ګوګل جوړوي ملګرو زخم په ګوګل جوړوي چې پاین کې تور وربل جوړوي او ملګرو خوند یا کته څومره کا ملګرو خوند یا کته څومره کا چې تور زل په ول جوړوي او نن خو ولاړه اینې ته ګوره نن خو ولاړه اینې ته ګوره او په سپین جبین زل په سنبل جوړوي. او صابر صاحب ګل ته په خپل د ګل څه حاجت دی ګل ته په خپل د ګل څه حاجت دی هاسې وربل کې زی د ګل جوړوي او دوی ورځې ژوند په صحران تیریږي دوی ورځې ژوند په صحران تیریږي یا لیوانی دي چې محل جوړوي او مونږ ته خو پته نشته خدای خبر دی مونږ ته خو پته نشته خدای خبر دی څوک به د دې سر ته سنګل جوړوي او زیخ پنیولې د ګودر فلوري زیخ پنیولې د ګودر فلوري او فلوړه پوزه سور چرګل جوړوي او نن سبا ټول خیس وربل ته تللی نن سبا ټول خیس وربل ته تللی ځکه حکیم پر نن غزل جوړوي ځکه حکیم پر نن غزل جوړوي. یو لنډ غوندې غزل به تا ویم د غزل نه مخکې دوه درې شعرونه دي او تاسو ته د ډالۍ چې په ځان لږ او ډېر په بل مې زړګی سوځي په ځان لږ او ډېر په بل مې زړګی سوځي یم حساس نو ځکه تل مې زړګی سوځي او مسلمان پکې تالا ترغه شول خلکه مسلمان پکې تالا ترغه شول خلکه د حالاتو په غوبل مې زړګی سوځي او د پښتون سترګې د نم نه وچې نه شوې د پښتون سترګې د نم نه وچې نه شوې پېښور او په کابل مې زړګی سوځي پېښور او په کابل مې زړګی سوځي. د غزل مطلب چې زما د مینې د دستور خوښ دی زما د مینې د دستور خوښ دی او ځکه مې زړه عشق رنځور خوښ دی او چې د سپین مخ دی پکې پټ وي مدام ځکه مې ستا وربل ګور خوښ دی او وران چې اشنا کې ستا د مخ حالونه وران چې اشنا کې ستا د مخ حالونه او غاښ مې وتلی په انبور خوښ دی او ککړي جاپا او که وفا ملګرو ککړي جاپا او که وفا ملګرو زما خو هر ښکلی ضرور خوښ دی او مننه او ککړي جاپا او که وفا ملګرو زما خو هر ښکلی ضرور خوښ دی او لکه مجنون ستایي تر عمره لکه مجنون ستایي تر عمره عشق عشق مې مشهور خوښ دی نو خدای دې رقیب غماز د منځه ورکي خدای دې رقیب غماز د منځه ورکي وایم د کوم سړي تربور خوښ دی او د شوخو پیغلو په وربل ښایسته وي
د شوخو پیغلو په وربل ښایسته وي زما په دې وجه سندور خوښ دی او چې عکاسي زما د زړه د پولو کړي عکاسي زما د زړه د پولو پولې پولې زما انګور خوښ دی او زړګی مې شته ورڅه خو چل دی دغه زړګی مې شته ورڅه خو چل دی دغه حکیم زما داسې مجبور خوښ دی حکیم زما داسې مجبور خوښ دی ملګرو غزل مطلب چې غونچې د سرو ګلونو په وربل کې ګرځوي لمبې زما د مینې په ګوګل کې ګرځوي او پتار یې د زلفانو د تسبو په شان پیرلی پتار یې د زلفانو د تسبو په شان پیرلی وزړونه د عشقو په هر ول کې ګرځوي او څوک یې رنځوران کړل څوک یې کړل تر خاورو لاندې څوک یې رنځوران کړل څوک یې کړل تر خاورو لاندې او بس څوک خو لیوني نو په ځنګل کې ګرځوي او کله مخ کاره کی کله پټي کی په زلفو کله مخ کاره کی کله پټي کی په زلفو د څومره نازاده په حسن خپل کې ګرځوي او څوک یې په سپینه خوله مزې کې بې مینته څوک یې په سپینه خوله مزې کې بې مینته او څوک یې ارمان د زړه په تل کې ګرځوي او په تا باندې مین دی ځکه په تا باندې مین دی چې په تا شعرونه لیکي په تا باندې مین دی چې په تا شعرونه لیکي حکیم تیراول نوم د هر غزل کې ګرځوي حکیم تیراول نوم د هر غزل کې ګرځوي